بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږه نننی درس په CSS بوتسټراپ کې درس دی، لیکچر نمبر 13 دی کنه. 13 نمبر درس کې به زه تاسو ته د بوتسټراپ لیست کلاسز باندې به خبرې کوم. لیست کلاسز ډېر مهم کلاسز دي او د ډیزاینینګ په لپاره ترې استفاده کیږي. د دې نه څنګه استفاده کولی شو موږ د دې په اړه خبرې کوو. د لیست کلاسز استعمال چې دی موږ داسې کوو چې اول به لاړ شو سبلایم ته او سبلایم کې به تاسو یو نوی فولډر کریټ کړئ، ته به نوم ورکړئ تاسو ډیسکټاپ باندې به ثبت کړو بوتسټراپ او دې ته به نوم ورکړو لیست ډاټ HTML. یو نوی فایل به والو هغې ته به لیست ډاټ CSS HTML کوډ به زه والم لیست او د هغې نه پس به دې کې دغه چې کوم لینکس موږ سره دي دا به ټول راوالو، دا به له ځان سره کاپي کړو او دلته به له ځان سره څه کړو پیسټ به کړو. اوس د دې نه پس که چېرته مونږه یو ډیو کلاس کنټینر کریټ کړو، دې ته به زه لیست ډاټ CSS لینک چې مونږ جوړ کړی که نه دا به والم زه او له هغې نه پس به زه ولیکم ډیو کلاس رو به کریټ کو کنه مونږه او د رو په داخل کې ولیکو ډیو کلاس سیل MD شپږ 12 سونج بکار وي کنه او بیا به زه راشم دا به کلوز کړم. 12 نه دي ته به څونه والم زه څلور زه لیکم هیډینګ 2 دې دپاره به زه انسایډ کې UL شروع کړم او بیا به زه څه ولیکم LI لیست آیټم په دې کې موږ سره چې دي دا به زه 12 خیر والم زه لیکم لیست 1 دا به را کاپي کړو موږ ایلن به پیسټ کړو list 2 list 3 او list 4. من چې کوم list classes دي اول list classes دا چې list بیا د list نه پس list group اوله خبره چې ده موږ سره list group تاسې به UL کې ودرېږئ او په UL کې به تاسې ولیکئ کلاس لیست چې شي ګروپ به ولیکئ. چې کله مو لیست ګروپ ولیکلو براوزر ته به لاړ شو کوم ځای کې چې زمونږ هغه لیست فایل پروت دی لاړ وشو هلته دا به راځي. خو دې لا تر اوسه پورې موږ سره ډیزاین نه دی اخیستی. زه به راشم دلته ولیکم ډاټ کنټینر او دې ته به زه ورکړم بارډر 1 پکسل سالډ ریډ د ریډ کلر سره دا به ثبت کړو مونږه رو په داخل کې دی هر څه دلته به زه دلته ولیکم P4 معنا فیډینګ به دیوالی. اوس دا لیست ما جوړ کړی دی دلته به تاسې د هر یو لیست کې ولیکئ کلاس لیست ګروپ آیټم. دا یو ډیزاین دی چې دی په خپله کله چې دا مونږ ولیکو اټومیټک ګوره ښه ښکاري تاسو ته لیست آیټم
لیست گروپ آیټم او اندغه برا کاپی کوم په دې هر یو کې به پیسټ په دې هر یو کې به پیسټ کړئ سب به کې ریفریش به کې سو لیست شو موږ سره اوس دې پیدا موږ سره دار کې موږ چې ته آینده کې ټیکس لیکوم لیکلی شو مثال 3 پیراګراف ټیکس زرا اعظم په دې کې لیست 1 چې دې کې زه لیکنه کول غواړم heading 1 لیکم heading 2 زه لیکم مثال about HTML5 course مثال پیراګراف او لیکنه ورته څنګه کو پیسټ نو لیست ور پیدا ده چې یو چوکاټ یو ځان ته ډیزاین دی هغه بیل خبره چې تاسو په دې کې ولیکئ چې مثال سټایل لیست دلته ولیکئ مثال لین هایټ 29 پکسل ټیکسټ الاین د سی سی هغه دغه ورکې ورته جسټیفای دا سب کې ګورې نور به منظم شي یو منظم چوکاټ دی جوړ کړو ورته چې دا کار په سی سی کې موږ ډېر په سختۍ کوو په دې هره برخه کې ته کولی شو اوس همدغه شان لیکنه وکړي ته راشه صرف یوه کلمه په دې کې اضافه کړې په دې ال آی د لیست ګروپ آیټم نه پس ایکټیو کلمه اضافه کړه ایکټیو به یو بیک ګراوند ورکړي دی ټیکسټ دا یو رقم بیک ګراوند ورکړي دی ټیبل لګ که چیرته مثال په ډول موږ له دې نه استفاده نه کوو موږ د دې لپاره کلرز هم استعمالولی شو خپل دغه پرایمري سیکنډري موږ ویلي وو که نه ایکټیو مه استعمالوه دې لپاره زه کلر ورکوم تاسو به راشئ په دې کې د کلر اچولو لپاره به داسې ولیکئ لیست ګروپ آیټم دا به بیا دوباره ولیکئ دلته انسایډ کې او کومه کلمه به سره اضافه کړئ پرایمري چې کله زه پرایمري ولیکم دی به اټومیټیکلی هماغه دی بل ته کوم کلر ورکړي همدغه راکاپي که همدا خبره او راشه په دې بل کې دننه پیسټ کا صرف دونه وکړه چې پرایمري لرې کا او دې ته چې ولیکه سیکنډري ټیکسټ چې هر څه هغه وروسته هم چینج کېږي د هرې برخې ته تاسو کولی شئ یو سپیسیفیک ډیزاین دغه لیکنه زه راکاپي کوم چې دا کومه پیراګراف کې کړې دلته لیست 2 کې ورته څنګه کو پیسټ کوې دلته لیست 2 کې ورته پیسټ کې ها لیست 2 کې ورته پیسټ لیست 2 کې خیر لږ ټیکس کم کوي پروا نه کوي صافتی کوي ریفریش کوي تاسو هلته HTML په باره کې لیکنه کړې دلته دی چې باره کې لیکنه وکړئ لیټ سپوز CSS3 باره کې لیکنه وکړئ څومره زبردست چوکاټ جوړېږي دلته مونږ چې اکثره مثال لیکنې کوو په ویب سایټو کې مطلب اپلیکیشن جوړو زیاتره ټایم د لیست نه ډېره استفاده کېږي لیست تاته د هر څه چوکاټ کې را بندوي خو دا ورټیکل لیست دی دا کوم ماډل لیست دی موږ سره ورټیکل لیست دی دا دې کې یو لیست داسې مثال زم دا لیکنه انتخابي کی کنه زم د دې دا ټیکس باید کاپی نشي څوک کاپی باید نه کی نو تبسو کې تبراشي په دې کې ودرېږي په امدی په داخل کې بچي ولیکي ډیسیبل سبوري کو ډیسیبل چې کله ډیسیبل ولیکي ریفریش کوي اے تدنه دا ټیکس ما څو لیکل ورته ها صحیح دی کنه ډیسیبل لکه خړ شو دا به زه کنټرول ایکس سره کټ کوم یو ځل به چک کو چې خیال مشته که نه چې کله ډیسیبل شي دی یو بل فارمیټ ته بدل شي تاسو چې کله دی وګورئ
ډیسیبل تاسو دی غیر فعاله پرونم بټنز ویلیو کنه اکثر ډیسیبل کلمات ته موږ استعمالو په دې ځانو کې استعماليږي نه موږ کله یو بټن جوړ کو هغه بعضی بټن کار نه کوي غیر فعال هغه ډیسیبل کومنګا نو به د هغې لپاره تاسو کولی شئ دا کار وکړئ نو تاسو چې کله ډیزاین کوئ د بوتسټراپ دې ته لیست ډیزاین ویل کېږي بل ګورې په دې کې موږ یو بله خبره داسې کوی شو که چېرته موږ سره ورټیکل سیستم پکار وي دا ورټیکل دی هاریزنټلي زه دلته راځم مثال دی کې یو بله رو کریټ کومه دا پرېږدم بله رو نه بلکې مکمل یو بل کنټینر کریټ کومه ډیو کلاس یا هماغسې کې یو بله رو کریټ کې ډیو کلاس رو او د یوې رو لیکنه شو بله دې کې تاسو ولیکئ ډیو کلاس کالم څو کالمه هماغه 12 کالمه دې کې زه یو ال علمه او لیکم ال آی دې کې به زه ولیکم هوم بیا به زه ولیکم پر ایگزامپل اباؤٹ بیا به ولیکو مثال گیلری بیا به دا شان زه ولیکم پر ایگزامپل سټاف لیټ سپوز دې کې زه لیکم کانټیکټ آس چې نور څونه خبرې تاسو لیکئ خو دا ورټیکل فی الحال داسې ډسپلی کېږي که نه زه غواړم چې دا هاریزنټلي شي څنګه شي موږ سره دلته ولیکئ کلاس لیست چې ولیکو ګروپ بیا به دلته بیا ولیکئ لیست ګروپ چې شي هاریزنټل صرف دا به کلمه به اضافه کړئ هاریزنټل شو که نه شو موږ سره هاریزنټل شو خو تاسو به د هر یو لیست نه دغه ختموئ که نه فارمیټ لیست ګروپ چې شي لیست ګروپ آیټم دا کلمه به د یار یو سره ولیکو چې دا بل ایټم تی ختم شي یو ځان ته بکس واخلي دا خبره به زه د ټولو نه را کاپي کومې دا به را کاپي کوم دي نه او د هر یو برخې ته به دا ډیزاین زه واچومې دا به سب کوم دا به ریفریش دا به که ته دې دپاره یو جدا بیکګراؤنډ ورکړې نو ته ورکول دې کې بله خبره ډېره درته وښیم لیست ګروپ آیټم سلیش ایکشن دا یو بل کلاس دی د دې معنا دا ده چې کله په دې ودرېږو هغه د ټکس کلر ته تاسې وګورئ چینج کېږي که نه ایکشن کې دې ته ودرېږي چینج کېږي که چېرته موږ په دې کې ولیکو چې مثال لیست ګروپ آیټم پرایمري ډیزاین ورته ورک کلر ورته ورک خو د ایکشن کې بیا دغه د بکس اندازه غټېږي که نه فی الحال به زه دا لرې کړم تاسې ګورئ همدغه خبره به زه را کاپي کړم کنټرول سی سره به یې کاپي کړو دلته به یې پیسټ کړو پرایمري په ځای به زه څه شی ولیکم وارننګ څه ولیکم ورته بل پیسټ چیرې انفو بل کوم یو ادریسه ډینجر بل کوم یو دی ساکسس مختلف ډیزاینونه دي که نه دا خو لینکس نه دي اوس که نه بیا تاسو لینک هم جوړوی شئ اوس تاسو لینک هم جوړوی دویم دا کانټیکټ دی ډیسیبل شي نو کانټیکټ کې څه شی ولیکه ان سایډ کې ولیکه ډیسیبل ګوره ښه
ډیسیبل ښکاري درته ډیسیبل دا راکنه او انیبل داسې نو مونږ داسې په ډیزاینونو کې چې کله مثال بعضې ټایم مینوز ډیزاین په هغې ټولو کې د دې نه استفاده کېږي یا ډېره لیکنه کو هر یو سیکشن جدا جدا سیکشن یا هغې کې مونږ کولی شو د دې نه څه وکړو استفاده وکړو په دې پوه شوئ تاسو دا ګوره لیست ګروپ پرایمري اکټیو ډیسیبل بل ال جی ایکس ایل ایم ډي ایس ایم د دې استعمال د سایز استعمال دی که نه ته کولی شي د هر یو سره په آخره کې ولیکې ایکس ایل یا ایم ډي دا د ریسپانسیو پیج په خاطر باندې چې موبایل کې په نورو موبایل کې یا په وړوکو غټو سکرینونو کې هغه سایز څنګه شي بیرته ایډجسټ هغه به تاسو لیکلی شي ورسره مخکې مې ویلې وه دا مخکې دا خبره مونږه کړې ده نو خبره دا ده چې که زه چېرته مثال عمومي رو ته یو کلر ورکړم کانټینیر ته کلر ورکړو بی جی چې بی جی انفو دې ته ولیکه بی جی چې انفو ګوګل کروم دی دا که نه دا براوزر right click to open Microsoft صحیح دی که نه چاري یو کلر تاسو دې ته ورکوئ بیا دا را کاپي کوي کاټې کوي دې نه باډي کې ودرېږي کلاس بی جی این کو مونږ هغه خپل پیج دې شکل سره ډیزاینولی شو بل یوه ډېره مهمه خبره دا ده اکثره مونږ لینکس ډیزاینوو که نه لینکس د لینکس د ډیزاینولو لپاره زه دا ټول ختموم دا ټول سلیکټ کوم زه دا به زه مطلب دا ټول به سلیکټ کړو او کنټرول ایکس سره به څنګه کړو فی الحال کټ کړو مونږ هورو لرو په دې تاسې پوهېږئ کانټینیر هم شته که زه داسې ولیکم چې مثال ډیو کلاس دلته څه ولیکم ډیو کلاس او زه په کلاس کې په ډیو کلاس کې ولیکم لیست ګروپ یعنی یو ایل کې نه په چې کې مو لیکلو دې کې او بیا دلته زه سره یو ایل ال آی نه علم زه لیکم ای ایچ ریف هیش دوس په الحال لینک نشته که نه کوم لینک زه لیکم مثال هوم نو دې ته هم زه کولی شم چې ولیکم کلاس لیست ګروپ آیټم یوه خبره ده ډیزاین علی که نه عالیه چې څومره تا سره وي دی به ټول ډیزاین علی خو دا به دې ته به زه څه نوم ورکړم about gallery stop مثال اوس یو ایل نه دی ایریا موږ سره انکر سیستم دی زه لیکم پر ایگزامپل کانټیکټ آز براوزر ته راشي لینکس دی اوس دا ګوره دلته راشي لیست ګروپ څه شی لیست ګروپ هاریزونټل او کدی کې زه
په دې رو کې ودرېږم مونږ یو دغه ویلي وو اراوند نه مخکې چې یو content display justify no around justify content around yep شی مې نه دی اخیستی رو کې اخیستل کېږي دا کالم بیخي مونږ دلته لرو نه ډیف کلاس کالم 12 دا به ورته پیسټ او بیا به کالم اعلان څنګه کوم دا لینک دی خیر پروانه شی غلط دی جسٹیفائی اخره کیوں اخره کیوں بنای ګوره کاری سره اراوند اخره کیوں اوس خیر هغه دلته کار هغه د بکسونو دا کی دا لینک دی کنه هغه بکسونه او چې بکسونه باید سره دا کی کالمونه سره مثال ډیوایډ کی دا لینکس دی دا نه ډیوایډ کی دا ټیکست دی موږ سره مونږ خپله کولی شو دې ته مثال پیډنګ ورک P4 دا دې دغه کې مونږ ورکړو اوس دې کې ودرېږه P4 نه دې کې نه والا لیس آیټم کې P2 ډېر پیډنګ مو ورکړو پیډنګ نه دا پیډنګ خو دې ته چې غاړو نه مسافه والی M مثال M2 چې لږ سره جدا شي M1 دا کاپي کې تاسو انډیویژوال اوس راځي داسې بیل نو دا زمون په دې کې د لیست جوړونې په اړه خبرې شو چې لیست باید څنګه شي جوړ شي پرون هم بټنز ویلي وو نن زمونږ د شي په اړه خبرې شوې د لیست په اړه خبرې شوې پوه شو دې باندې تاسو را روانه موضوع کې به څه خبرې کوو ټیبل څنګه ډیزاین کېږي ټیبل کې ډېر زیاتې خبرې دي او بل د براوزر هم اپډیټ نه دی دا هم اپډیټ شي نوی کلاس دا دی صحیح ده براوزر به هم اپډیټ شي بیا به سبا انشاءالله کار وکړو